زه حاجی احمد خان میگم د ولایت پکتیا باندې زازه یو او اوس قبر کې وسم دا د قانون د بشری خو دلته شته نه او ورځی کې په سلهاو نفر مري او ورځی کې په زرهاو نفر به کور کېږي دا څه حال دی دا قانون بشری اسې نومې دی دلته خو هیڅ هم نشته او ورځ تېرېږي په ورځ تېرېږي زیاتېږي کمېږي نه زما نوم محمد صبور ښه نظر افغانستان خلکو ته چې وګورې دغه څه مشکلات چې لرو ولې ستونزه زموږ تاسې دغه دی چې بې سواده یو یو څه دا دغه سطحه کښته ده په دا خاطر ډېر تر اوسه نه ده دغه سوي دا د بشر نه ده مراد شوی په افغانستان کې کومه چې زه معلومات لرم د بشر حقونه په افغانستان کې تر یو حده پورې نه دي مراد شوي نو کوم چې زموږ معلومات دي هغه دا دي چې مثلا په کوم ځای کې په کوم په کلیو په کوم ځای کې چې دا خلک پسمانده دي یعنې د تحصیل د نگاهه دوی هغوی یا خپل د لاعلمي د وجې څخه دوی نس کولی مثلا هغه بشر حقونه مراد کړي نو په دې خاطر مهم ټکی دا دی چې بشر حقوق د لاعلمي د وجې څخه کېږي چې موږ په مملکت کې د علمیت سویه ډېر ټیټه ده خصوصا په کلي کې.